درنه لرمه یوه وړه غوندې ګیله خیبره. نظم دی ملګرو، سلامونه. لکه تاسو ته پته وه چې نن په خیبر کې زموږ جلسه وه. خیبر د ټولو پښتنو افغانانو یو تاریخي د ننګونو یو لوی تاریخ لري، او په دغه تاریخي وطن کې نن زموږ د پښتنو مشرانو ځوانانو څه حال و، صرف د دې دپاره چې موږ هلته غونډه کوله، خو په موږ هغه خپلو پښتنو لیویز پولیس یا هغلته چې کوم سرکاري خلک وو هغو څه چلن په هغه خاوره زموږ سره وکړو. نو په دې اړه درته یو نظم وایم. وایي درنه لرمه یوه وړه غوندې ګیله خیبره، په تاریخونو کې له ټولې نړۍ دنګ خیبره، بیا درنه غواړم د پشخوا په شانې ننګ خیبره. خیبره ته خو د ننګونو تاریخو وطن یې، تاریخ ګواه دی، د ښاغلو شزلمو وطن یې، د میړنو د زمرو د ننګیالو وطن یې، د عجب خان د دریا خان د المسو وطن یې، له تا نظار د افریدو د شینورو وطن یې، د تاریخ پاڼه یې د لرو بر افغان وطنه، بیا درنه غواړم دریا خان او عجب خان وطنه. تا خو په خپله سینه بل چرته زغملی نه دی، تا خو خوشا، تا خو رنجیت چنګیز مغل چرته زغملی نه دی، تا خو په غیږه کې پردي چیرته پرېښي نه دي، تا خو په ګل سینه ازغي چیرته پرېښي نه دي، تا خو په دې غرو کې مغرور سرونه مات کړل، تا په میړانه سپر طاقتونه مات کړل. دا برطانیا انګریز هندو دې له نامې یاریږي، دا غیر اغیار ستا د تاریخ له کارنامې یاریږي. نو نن دا دلته بوزدلان بدمشۍ څنګه کوي، دا پاوردي کې بدماشان بدمشۍ څنګه کوي، دا د پردیو مزدوران بدمشۍ څنګه کوي، دا د ټرمپ قرضداران بدمشۍ څنګه کوي، دا د ډالرو مینان بدمشۍ څنګه کوي، په دې شملو کې لنګماران بدمشۍ څنګه کوي، په پښتنو دا تورلنګیان بدمشۍ څنګه کوي. بیا را بیدار شه، له دې خلکو خپل غیرت وګټه، خپل ناموس، خپل وطن او خپل ننګپت وګټه. خیبره نن و درته لربر افغانان راغلي، او ول مسید پونده میرزعلی خان راغلی، هلته روخونه د خوشحال د باچا خان راغلی، و درته نن کم ستر د امن پلاویان راغلی. خیبره پاڅه، د دې خلکو سره ملا وتړه، بیا دې په سر د خپل بابانې کشه ملا وتړه. ته خو خبر یې خیبره، وینې چې خویندې مو سره تورې شولې، اوف ځینې ورارې، ځینې کونډې، ځینې بورې شولې، په پردو کلیو په خیرات غوښتو مجبورې شولې، زموږ د مشرانو شملې پړ مخې نسکورې شولې، کلي کوڅې او بازارونه مو یې ریره شول، ښوونځي مکتب او جوماتونه مو یې ریره شول. نه مو ناموس، نه مو عزت، نه مو حیا پاتې شوه، نه مو په لر او بر کې روغه منطقه پاتې شوه، په میراث راته زرعي فریاد ژړا پاتې شوه، د ګیلمن وزیر په خوله تشه ناره پاتې شوه. راته ووایه خاموشه وده ولې ته را بیدار نه شوې؟ خاموش یو وده ولې په دومره بد وخت کې خاموشه چوپه خوله ولې؟ الله دې نه وکړي چې شعر نه خفه خیبره، درنه لرمه دا وړه غوندې ګیله خیبره، درنه لرم دا یوه وړه غوندې ګیله خیبره.